دوه پیجونه لرئ او غواړئ چې له هغې څخه یو پیج جوړ کړئ، نو تاسو کولی شئ خپل دوه پیجونه چې یو زوړ وي او بل نوی وي د زوړ پیج فالوورز هم نوي ته راولئ او یو پیج ورڅخه جوړ کړئ. السلام علیکم، زه یم ستاسو ورور ذبیح الله امید او تاسو ګورئ زما چینل ټیکنیکل امید. دوستانو، زه تاسو ته نن داسې یوه طریقه ښیم په کوم کې چې تاسو کولی شئ د خپل زوړ پیج فالوورز نوي پیج ته راولئ او یو پیج ورڅخه جوړ کړئ. هغه دوستان چې زموږ په چینل کې نوي دي، هیله ده زما چینل سبسکرایب کړئ او د زنګ په نښه باندې کلیک وکړئ تر څو راتلونکي ویډیوګانو څخه زر تر زره خبر اوسئ. ملګرو، ویډیو له اول څخه تر پایه پورې وګورئ تر څو په مکمله طریقه باندې پوه شئ. که چېرته ویډیو مو خوښه شوه لایک یې کړئ او همدارنګه له نورو ملګرو سره یې شریکه کړئ تر څو نور ملګري هم له دغه ویډیو څخه استفاده وکړي. راځو په ویډیو باندې شروع کوو. لومړی فیسبوک خلاصو او خپل پیج ته ځو، لکه هر یو پیج چې هغه خلاصو. ما دغه ټیکنیکل امید خپل پیج چې دی دا مې خلاص کړ. بیا راځو د دې سیټینګ ته مور اپشن باندې کلیک کوو او بیا په دې ځای کې په سیټینګ باندې کلیک کوو. بیا وروسته دلته په جنرال سیټینګ باندې کلیک کوو. په جنرال سیټینګ کې مرچ په نامه باندې آپشن پیدا کوو، مرچ پیجز. دلته خپل پاسورډ ورکوو، کنټینیو. په اوله خانه کې موږ هغه پیج انتخابو کوم چې غواړو هغه ډیلیټ شي، یعنې د هغې صرف او صرف فالوورز پاتې شي. نو ما هغه پیج چې 948 لایکونه لري هغه مې دلته انتخاب کړ، او دا اوس نوی چې مې جوړ کړی 240 لایکونه لري دا مې په دې دویمه خانه کې انتخاب کړ. زه غواړم چې دا دویم دا کم لایکونه چې لري دا یو پاتې شي. نو په کنټینیو باندې کلیک کوو. دلته ریکویسټ مرچ باندې کلیک کوو، ریکویسټ ورته ورځي. دوستانو، دلته ولیکل چې سکسسفولي سبمیټډ. نو زما پیج چې دی دا مرچ شو، یعنې له دوو پیجونو څخه یو پیج جوړ شو او د دې فالوورز هم زیات شو. نو د دې لپاره باید لومړی دوو پیجونو نومونه باید یو شی کوي تاسو، یعنې د دواړو پیجونو نومونه باید یو شی وي. مخکې نه تاسو نوم ورته چینج کوئ او په دواړو کې باید چې ایډمین یاستئ او ستاسو د ایډمین کېدو باید یوه جمعه حداقل یوه جمعه باید تېره شوې وي. نو تاسو کولی شئ چې خپل پیج مرچ کړئ. دا وګورئ دوستانو، تاسو زما د پیج لایکونه تاسو وګورئ، مخکې 240 او اوس تقریبا 1100 ته ورسېدل. دا وګورئ دوستانو 1192 کسانو ته ورسېدل فالوورز. نو په دې طریقې سره تاسو کولی شئ چې له دوه پیجونه سره یو ځای کړئ او یو پیج ورڅخه جوړ کړئ. هغه پیج چې تاسو یې نه غواړئ چې استعمال کړئ د هغې فالوورز د نوي پیج ته واړوئ. دوستانو، که ویډیو مو خوښه شوې وي نو لایک کړئ او له ملګرو سره یې شریک کړئ. تر بیا د الله په امان.